په کراچۍ کې میش دا ځوانان عاصم او شاه زیب مسعود چې د پښتونخوا قبایلي ضلع جنوبي وزیرستان سره تعلق لري اوس مهال د مارشل آرټ لوبو سیالو کې په نړیواله کچه برخې اخلي. دوی وایي چې د ورځې په میوې منډایي کې کار کوي او ماښام د مارشل آرټ خپلې زده کړې پخوي. شاه زیب چې د ایشیا په کچه ایم ایم ای یا مکس مارشل آرټ سیالو کې د سرو زرو میډال هم ترلاسه کړی وایي چې د وزیرستان بدامنۍ په وخت خپلې کورنۍ سره کراچۍ ته راغلی و. بیا یې د مارشل آرټ لوبې په لومړي ځل په کراچۍ کې لیدلې او تیرو 15 کالو راسی یادې لوبې لوبوي. الحمدلله نیشنل سطح باندې وشو گیمین هم کله ولی دي او کک باکسنګ ایم ایم اے تو نیشنل اور کک باکسنګ الحمدلله انټرنیشنل فائټینا مې کړی دي. پاشه گول شوی و سریلنکا ټیم روغلی و پاشه مې اول پوزیشن وخسته. وزیرستان شي همدا شی پېژندنه خو چې کراچۍ ته روغلی امی جو سر هم ولیدي امی سینیرون مې ولیدل بیا دا گیم ته مې شوق ډېر بڑاو شو. د کراچۍ سورابګوټ سیمې کې موقعیت لرونکې دغه مارشل آرټ زده کړو اکیډمي چې د لوبغاړو د زده کړو لپاره ټولې اسانتیاوې نه لري خو بیا هم دلته ځوانان لوبغاړي وایي چې اسانتیاوې یا سهولیات کمی د دوی پرمختګ لار نشي تړلی. عاصم مسعود دیوه سره خبرو کې ویل چې وزیرستان په هیواد او په نړۍ کې د ترهګرۍ په توګه نوم لرلو او خلکو باور نه و چې د دې سیمې ځوانان هم په نړیواله کچه په لوبو سیالو کې خپل نوم پیدا کولی شي. میجو پاکستان ته دا ثابت کړل الحمدلله چې وزیرستانیون دهشتګرد نه دي. وزیرستانیون چې اوسه ته اوځي الحمدلله داینې پیلي بار داینې چې ووتل اول خیمې شمېرلې نه چې دا پښتونه دي. بیا چې پښتون هغه وشوله چې یار دا د وزیرستان نه تعلق لري او یقیني نه شولې چې بایي دا و دا ځي ته تللي دي رشیا ته. په رشیا شي مډل روړل پیلي بار پاکستان نه بالکل یقیني نه شي چې دا وزیرستانیون دي. او میش خلک دا کې چې وزیرستانیون په چا ناکام نه دي انشاءالله. د یادې مارشل آرټس زده کړو اکیډمي مشر او خودونکی عمران قاسم وایي چې لوی کار د دغې اکیډمۍ دا دی چې موږ ځوانان د منفي سوچ او سرګرمیانو نه وژغورو او مثبت کردار خاوندان کړو. دې گیم ته اکثر داسې چې کم په وس برابر خلک نه وي غریبان خلک یې کنه هغه ډېر زیات دې طرف ته راځي کنه. اور چې اوس هم په دې وخت کې موږ سره کم چمپیونان دي الحمدلله نیشنل انټرنیشنل چمپیونان هغه هم دغسې دي چې په وس کې ډېر کمزوره وو کنه. او الحمدلله دلته موږ یو ویل پاور ورکوو قوت ارادي ورکوو هغو ته چې دغه چې کم مشکلات دي ستاسو په لاره کې چې دغه راځي او دا باید پکار دي چې تاسو نور هم بره اوسي کنه. خودونکی عمران قاسم وایي چې که حکومت مرسته یا ملاتړ ورته نه دی حاصل خو دوی هم تمه ترې نه لري او په ځانې توګه به لګیا وي چې د پښتنو نوم سره د هیواد نوم هم په نړۍ کې روښانه کړي. ذوالفقار بټنای وایس آف امریکا ډیوا کراچۍ.